لا لا ما خامخش لا بنا ما تخطي يا الله ان شاء الله ان شاء الله ها والله بطل لي يا طلع والله بطل لي يا طلع سر سشی کرا گئی تھا سر ویا خدای دې کجاوم چې څنګه د شیرپو خان دې د پلو پښتنونه آیا محمد خان دې د پلو پښتنونه یا خدای دې کجاوم چې څنګه د شیرپو خان دې د پلو پښتنونه آیا محمد خان دې د پلو والله په تنه لګیا تل زه خو هغه تاسو ملګرو په وینو باندې سر شول سر دسو مل گرو پوینو باندھے سر شل نہران ما پتے زو دام لخواران پس شل حیران ما پتے زو دام لخواران پس شل